خلق څه خبر دي چې دی روزانه په سعودي او په عربو کې خواري مزدوري کولی کمبلې راوړي او هغه خلکو ته وړي دي د مرګ ستا د بربادي ستا د تباهي ټول اسباب د خاور سره رسیدلی دي او پښتون په بم د پاسه او د پروت دی د دیر په غرونو خو قبضه وشولې اوس د دیر په سیندونو او په شګو ته هم خلک سترګې خړې کړې دي د دیر خاوره د پښتنو ده وجود د پښتنو دی وینه د پښتنو دی اوښکې د پښتنو دی مفادات د چین او د امریکې دی ټیکادار یې د دیګي ملک واکدار دی محترم دې ته زمونږ ته خپل لرګي نه راکوي په دې لرګو باندې د دیګي ملک غټان تر سویمینګ پولونو پر ایزان ته لګوي په کې دا لرګي خو مونږ ته نه راپرېږدي دا محترمو د دیر مشرانو کچیر د پختون وطن یو خصوصی برخه یا ضلع د ناانصافیو د بدامنیو د ترهاګری د بدمشی ظلم جبر د وسایل لوټمار یا د ترقی په سفر کې د کمزوری سره مخ وای مخصوص ایوا سیمه وای دا غی سره څه دښمنی وای د پښتنو د یو مخصوص ضلع یا مخصوص قبیله سره دښمنی وای مونږ پښتنو با هغه ضلع ورته پریخ وای چې خیر دی دا یو ضلع د نوی دا به دا خلق مونږ د نورو ضلعو ته شفت کو خو چې زمونږ پښتانه بدامنی بدماشی ترهاګری د دینه بد شي خو مسله دا ده چې ستا د وطن یو ضلع هم یو سیمه هم د دې ترهاګرې د نامنې د ناانصافۍ او د بدمشۍ او د لوټ مار نه محفوظه نه ده دا څه د مخصوص یو سیمې خبره نه ده دا څه مخصوص د یو ضلع خبره نه ده دا مخصوص د یو قبیلې خبره نه ده دا د ټول پښتون بیلټ حال دی نن په چمن کې د پښتنو ضلع ده پښتانه آبادی نن د چمن خلق یو کال کېږي چې په احتجاجي درنه ناست دي نن د کویټه ځمکې قبضه دي رازا رازا وزیرستان په احتجاج دی لکی مروت کې نن هم خلق د لاسونو سره ناست دي نن هم پرون نوید جان او نوید خان مروت او صفی الله وچ د کور مخ ته شهیدان کړی شوی په مروتو کې بنو تاسو خپل ولید ته نور د نام نه یو نه د بدماشی یو نه د بینصافی یو نه دومره تنگ وو چې په کور یې ماشوم نه پاتې ټول راوتلی وو په ضلع کورم کې هر ورځ په مختلف نامونو جنگونه جوړیږي او دا سرازا دلته په څنګ باجوړ هر ورځ په هغه کې ټارګټ کیلینګ دی په خیبر کې پرلت ناستای سوات اولسی پاسونونه کوي او دیر هم کله د لاپتا افراد د پاره پروډونو خلک ناسوي کله د امن د پاره اولسی پاسونونه کوي په خبر ثوابای په ثوابای کې خلک د خپل ډیم و مختا د اوبو یو لوی ډیم د ثوابای مختا د هغه مخ کې په احتجاج ناستي چې بجلی خوراکای نو دا د پښتون وطن د یو مخصوص سیمه حالات نه دی خراب بلکې ټول پښتون بیلټ د ناانصافۍ سره د ترهاګرۍ سره د بدامنۍ سره د لوټ مار سره او بدمشۍ سره مخ دی محترمو کدا چیرې مخصوص د یو ګوند
د یو پارټي سره دښمنی وای چې پلان کې پارټي سره دښمنی شته دی او دا نور ټوله مافتی مونږ باغه پارټي پښتنو یعنی د ډېرې مجبورې هغه پرې خودلې وای خو مسله دا ده چې یو پارټي د نه ده ماف کوم پارټي دا چې مشران یې ورکران یې نه کړل ورته شهیدان نه یې کړل ورته ذلیل نه یې یعنی بېخي هغه شرم حیا نه ور پرېښودل دا د هر پارټي سره د هر پارټي د ورکر سره د هر پارټي د لیډر سره د هر پارټي د مشرتابه سره په دې خاوره کې ظلم جبر او ناانصافي کیږي دا مخصوص د یو پارټي مسله نه ده دا مخصوص د یو سیمې مسله نه ده که مختلف که یو پیشه وای یا وکیلان دي یا ډاکټران دي یا صحافیان دي یا ټیچرز دي یا تاجر دی یا ترانسپورټ وال دي یا نور مختلف یونین دي دې سره دښمنی وای ها خو مونږ به ویلی وای چې مونږ پښتانه نه یو ټارګیټ دا د یو مخصوص پیشه مسله ده نه داسې هم نه ده کومه یوه پیشه ده چې هغه د جبر سره نه ده مف مخ اغا د تکلیف سره نه د مخ وکیلان یې خډر شهیدان کړل ډاکټرانو نه هر ورځ خلق په زور باتیں اخلي ټیچران سټوډنټانو پرې په دې وطن کې بلها ویني تو یې شولې داسې کته د ترانسپورټ والنا را واخلا تر تاجر پرا اغا هم په یو شکل کې د ناانصافي او د بدامنۍ سره مخ تای په دې وطن کې نه مخصوص یو سیمه تا نه یو مخصوص غوندای او نه یو مخصوص یعنی شعبه ده چې هغه په خطر کې ده بلکې ټول بالعموم دا پښتونخوا وطن په خطر کې دی او یو هم داسې ګوند نشته چې هغه معاف دی او مونږ په هغه کې شریک شو نو مونږ ته به امن هم وي مونږ ته به انصاف هم وي او مونږ ته به ښه ژوند وي نه داسې یوه پیشه پاتې ده نه داسې یو ضلع په دې ټول پښتون وطن کې پاتې ده چې هغه په امن انسان ژوند پکې تیر کړي ښه ژوند تیر کړي څوک بدمشي نه پرې کوي څوک تر ګری نور سره کوي څوک کې په کور نور نه دي څوک نه انصافي نور سره کوي محترمو دا هم نه وایم بیا دا وایم کچیرې دا نام نی کچیرې دا نه انصافی کدا لوټ مار د تیر وخت یو کی سوای او مونږ شور په کولای مونږ بیا هم دا خبره کړی وای چې خیر دی کدا چیرې کیسه پاری نه وای دا تیره خبره وای دا ټول ظلم جبر تیر وای او راتلون کای چې کوم د یغه محفوظ وای د دې وطن راتلون کای په امن کې وای بدمشه نه وای لوټ مار نه وای نا انصافی نه وای مونږ بیا هم کلار کې نستلی وای دا پی ټی ایم ته به مو ویلی وای دا سیاسي اتحادونه ته به مو ویلی وای چې خیر دی شور ما کوي د بے وسه سړی دا هم لوی عزت دی د بے وسه سړی د پاره دا هم لوی عذر دی چې کتر هر څه هم وشول خو آینده خو درته محفوظ دی نا ملګرو نا محترمو ستا آینده هم خراب دی ستا مستقبل هم په تیارو کې دی ستا د مستقبل د پاره هم تا تا دلته د شر او فساد د لوټ مار او د زلالت او د بدمشي یو ماحول دی محترمو او د دغه بدبختی پر شاد څوک ولاړ دی د دغه جنگونو پر شاد څوک ولاړ دی د دغه جنگونو پر شا د دنیا لوی لوی قوتونه ولاړ دی دا ملګری به لګ موږ ته توجه راکوي دا ډیره مهمه خبره ده زه د دیر و مشرانو ته ډیر نماینده خلق دلته ناست دی و دغه ته خبره کوم محترمو دا څه عامه خبره نه ده دا څه اسې خبره نه ده دا سنه ده چې د دې وطن په بدبختیو کې چاته ګټه نشته دا سنه ده چې دا وطن بدبختی یقینا بغیر څه منصوبې روانه ده زامومن دوی ته دا خلکو ته یو مثال ورکوم چې ډیره اسماعیل خان د خیبر پښتونخوا یو ښار دی آیا یو ښار دی او ټچ ورسره بکر د پنجاب ضلع ټچ ته سل کاله کیږي په منځ کې سل میټره پل دی چې په سل میټره پل دی خو را واوړي دهشتګردي شته د ماکا شته ټارګیټ کیلینګ شته خلک ورکیږي خلک وژل کیږي هر ډول بې انصافي سره مخ یې سهار چې څوک وځي مور او د وطن خور هغه زړه یې ناقراره وي چې دی به په امن خپل کور ته راواپس شي که نه خو په هغه سل میټره پوز پول چې هغه خوا ته واوړي نه ترهاګري شته نه یې دماکه کیږي نه دهشتګردي شته دی نه ټارګیټ کیلینګ شته نه لوټ مار شته بیا امن شي آیا بغیر منصوبې کیږي ده
دا دومره غټ دا شل کال مسلسل چاو دغه دغه وسلوال تنظیمونه ته وویل چې په دې سل میټر پول با هغه خواته نه اوړي نو دا دا څه د مخصوصو سیمو نه د ټول وطن مسله ده او د یو منصوبې لاندې کیږي د دې منصوبې پر شا څوک دي اے محترمو په دې خاوره چې چا هم ټوپک اخیستی دی چې چا هم یو منظم سیستم دی هغه که سرکار دی که بغیر سرکار دی هغه که په اوږدو ویښتو کې دی که په لنډو ویښتو کې دی دا ټول چې راواخلې دا ټوپک دوی خپل په خپلو پیسو نه دی کړی په خپله مرضی په اصولو یې نشي چلولی دا د دوی د یو آرډر لاندې دی دا ایګي آرډر لاندې د بل آرډر لاندې دی هغه آرډر د بل آرډر لاندې دی چې باندې لاړ شي د دنیا د عالمی قوتونو یو منصوبه ده دا ټول د هغې لاندې روان دي محترمو د دنیا عالمی قوتونه څوک دي او زموږ د جنگ نه ورته څه ګټې دي لکه څنګه چې په خوا وختونو کې د ربط ذریعه یعنی یو خط بچا ولیکه بیا په هغه نه پس پیتی به یې ډکولې بیا د هغې نه پس یعنی ټیلیفون راغی بیا یې جدید شکل موبایل راغی او بیا د کیمرې موبایل چې ته په ویډیو باندې هم سړی درشي داسې هر شی جدید کیږي پخوا به خلک په آسونو تلل بیا د هغې نه پس بسونو کار راغی بیا موټرې او جازونه شول داسې هر شی جدید کیږي داسې جنگونه هم جدید شکل اخستی رای پخوا به تورې وې بیا په هغه نه پس ټوپکې شوې بیا میزایل شولې او نن سبا وخت یې پراکسی جنگ ورته وایي پراکسی وار دا یې نوی شکل دی پراکسی وار مانا پراکسی جنگ مانا چې خاوره د دبل وي وجود د دبل وي مفادات دې ستا وي هغه څنګه دی هغه درته بیانوم لکه په اوسني وخت کې چاینا سیپیک تیرول غواړي چاینا سیپیک تیرول غواړي او امریکا سیپیک نه ورته پرېږدي ولې نه ورته پرېږدي امریکا 800 بلیون ډالر خالی د خپل دفاع بجټ لري دا د دنیا تر ټولو لوی بجټ دی ځکه دی سوپر پاور دی د امریکې سوپر پاور د خپل لوی معیشت ته وجه هغه سوپر پاور ده چا سره چې ډېر معیشت وي هغه ډېرې منصوبې ډېرې اصلې او ډېرې کیسې په مخ وړلی شي خو کچېرې سیپیک جوړ شي کچیر سیپیک جوړ شي نو شپږ سوه پنځه ویشت بلیون ډالر دا به د یو کال و چاینا ته ځي که دا شپږ سوه پنځه ویشت بلیون ډالر دا د امریکې د کاروبار نه لرې شي و چین ته لاړې شي نو بیا امریکا سوپر پاور نه بیا به چاینا سوپر پاور ته ځي نو یو ملک ځان سوپر پاور جوړېدل غواړي بل ملک ځان سوپر پاور ساتل غواړي او دا دوم نه ورته پرېښودل غواړي خو د چا په خاوره د چا په وینو زکه یې پراکسی جنگ درته جوړ کړی دی د پښتنو درې ضلې ژوب ډی خان لکی مروت دا د سیپیک سره ټچ دي نن لاړ شئ درې واړه ضلع کې حالانکه انتہائی پرامن خلق ته دغه ضلعو درې واړو ضلعو کې هره ورځ حملې دي درې واړه ضلع په اور کې ژوند تېروي خاوره د پښتنو ده وجود د پښتنو دی وینه د پښتنو دي اوښکې د پښتنو دي مفادات د چین او د امریکې دي ټیکادار یې د دې ملک واکدار دی محترمو دې ته نن یو ماحول جوړېږي چې هغه د چین او د امریکې جنگ د پښتنو په خاوره په لویه کچه وشي د هغې دپاره علاقې په علاقې مورچې تیارېږي دفترونه تیارېږي ستا د مرګ ستا د بربادۍ ستا د تباهۍ ټول اسباب دې خاوره ته رارسېدلي دي او پښتون په بم د پاسه اوده پروت دی محترمو د دې بدامنۍ د دې تراګرې د دې جنگونو فسادونو د دغې بدمشۍ پر شا د دنیا لوی قوتونه د امریکې نه واخله تر چین پره د چین نه واخله د دغې ملک تر واکدار پره دا ټول ولاړ دي دا منظم فوجونه لري دا منظم قوتونه لري دا منظم د دې لپاره بجټ لري په زرګونه بلیونه ډالره بجټ لري پراکسی او داسې یعنی تنظیمونه لري چا د پراکسی د پاره استعمال کی تجربات لري او دا شیطانی علوم لري چې څنګه به په یو خاوره کې ته داسې یو جنگ کلوي چې ولسونو ته اندازه نه ولګي چې دا د څه شي جنگ دی یو طرف ته د دنیا لوی قوتونه په یوه منظم منصبه لګیا دي بل طرف ته
داکام پسلو کی سو پاشلائی تقسیم پیاو بل بدی تھما دا یاو بل تا دخمن پشن نظر کتن کئی تا بچنگا مقابلہ ہو کی څنګه به خپل وطن بچی بچ کی څنګه به وطن د وطن د خپل خور مور عزت بچ کی څنګه به خپل سپینګری شمله بچ کی څنګه به د وطن ځوان بچ کی خدا خو هله ممکنه کېدلی شي چې دا ټول په یو ځای شي او یو طرف ته فیصله وکړي چې مونږ یعنی د خپل وطن دپاره د خپل وطن د امن دپاره د ښه ژوند دپاره څه کوو. محترمو پښتانه بیل بیل لگیا دی یوازه یوازه لگیا دی که زلی دی هر زلی زان تا خپل یو اتحاد جوړ کړی دی زان تا بیل سفر کوي که پارٹی دی هر پارٹی زان تا خپل یو ترتیب جوړ کړی دی بیل سفر کوي او که پیشی دی هر پیشی او یونین زان تا بیل سیستم جوړ کړی دی بیل سفر کوي او په دې کې به هم سل زایا توڑ وی کچیر مونگ تقسیم وو کچیر مونگ دا یو بل سره ندره دلو که یوازه یوازه پرواز مکولو نو دغه درې نقصانو ندی یو دا چه مونگ چه یوازه یوازه وو نو پا ده زورورو منصوبو و پا ده خلقو باز مونگ وست نرسی نو هغا باز مونگ سره زور کوی و مونگ باز زیاد قربانی کیگو یعنی مونگ نبا قربانی زیاد اخستل کیگی دوما ستا با وست نرسیگی نو هغا با بیا باستا وقت زیاد ولگی دره مدا چه ستا فتح هم پا ده بیل بیل تک که یکینی ندا کم یو گوندائی چه اغا خواری نوکڑا کم ایوا زیلا دا چه اغا پاسونو نوکڑل کم ایوا پیشا دا چه پا ده ظلم جبری مخالفت نوکو طولو وکو خو بیل بیل یو وکو زکا یا نتیجه سمین رات لی زکا زمونگ وقت زیاد بلگی دا زکا زمونگ دا هر یو ولسی پاسون دا هر یو سیاسی پاسون دا هر یو هم ارکات چه دا ولسونو پا خیر کشوائی و دا اغی پاس اغو ولسونو اغو مشانو تا دا نوی زحمت سبب گرزی دا حال بتا کدا دا چمن نواخلا تر چترالا پوری دا طول زلی مشان دا طول پارٹی مشان او دا طول پیشی مشان دا پا یو زی سرکینی پا یو زی پیسلاو کی بیا ممکن ندا چستا پا خاور توکی یا پر اکسی جنگو کی یا استا سر بدماشی وکی دا دید پارا ترتیب چدی یقینن دا اتحاد دا دا هر پختون نرمان دای هر سپینگیر یو ارمان داری هر زوان یو ارمان داری دا وطن هر خور دا ارمان لري د وطن هر مور دا ارمان لري چې کاش کې پښتانه په اتفاق وای کاش کې دوی به اتفاق نه وای. محترمو هر هغه ځوان چې شهید شي او په وینو سور لاشي د خپل مور مخ ته کیدی او مور ته یې هیڅ پته نه وي چې زما زوی چاو او ولې ووژلو هغې یقینا د درد نه د بېزغمۍ نه د بېصبرۍ نه د خولې نه چغې وځي هغې چې څومره ذمهدار دښمن دی دومره ذمهدار یې د دې کامه وطن مشر هم دی چې که تا اتفاق کړی وای که تا احتیاط کړی وای دا مور به نن داسې د یو لاش مخ ته نه وای ناسته. او پښتانه اوس دا کوم څوک دی آیا دا کوم په چوک ناست یو سړی دی چې زه ورشم چې ویښ شه راچک شه کامونه په مخ تللي دي ته ذلیل یې ته یو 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 یعنی سوالګر یې تا عزت دی ختم شوی دی په ما د نورو چا په مخ کې څوک سړی خو نشته دی خو تعین به کول وي چې څوک دی دا کام دا کام په سیاسي ګوندونو کې ویشلی دی دا هر یو تن خپل یو ګوند سره تړون لري څوک چې د ګوند سره تړون نه لري هغه د یو پیشې د مشر سره تړون لري یعنی دلته د صحافیانو خپل مشر وي د وکیلانو خپل وي د مزدورانو خپل دی د تاجرانو خپل دی هغه خپل مشر د خپل یونین مشر شماري د سټوډنټانو ادیبانو خپل دی دا د خپل یونین مشران خپل مشر شماري د هرې ضلې یو د پارټۍ مشر وي د هغې ورکره هغه خپل مشر شماري داسې چې ګورې د هر یو علاقې خپل یو خان ملک یو معتبر یو باثر شخصیت یو باثر عالم دین وي هغه خپل مشر شماري خلک نو دا په زرګونو تا دادی دا یوازې یو ځای نه دي لهذا موږ اراده وکړله چې راځئ اول د سیاسي ګوندونو مشرانو ته ورشو د هغې مخکې جولای وغوړوو سر ورته سر تور کړو په خپو کې ورته پرېوځو چې راټول شئ راځئ چې متحد شو ستا ګټه هم زما ژوند هم او د ټول وطن ژوند زما ستا په اتفاق کې پروت دی راځه چې اتفاق وکړو موږ چې دا اراده وکړه
بیا د یو یو غوند د هره پارټي او مشر وکور او دفتر ته مونږ ورغللو یو درنه کمیټه مو جوړ کړله خو الحمدلله په ځای ده دی چې مونږ هلته سوالونه مینتونه کولای چې مونږ ورتللو هغه په اول نه په دې خبره باندې کنوینس وو او په مونږ نه یا اول د خبره ته کوله چې یقینا بله یو لار هم نشته دی یو لار یې دادا چې اتفاق اتحاد وکړو د دې لپاره مونږ یو لسم اکتوبر یوه ورځ وټاکله د دې لپاره مونږ دوی ته دعوتونه وکړل چې راشئ یو لسم اکتوبر ته تاسو هم ستاسو د ګوند تر ضلع پر مشران دا ټول به مونږ دعوت کوو چې راشئ چې اتحاد سره وکړو او د دې نه علاوه بیا هغه تنظیمونه هغه یونین چې هغه په صوبایي سطح باندې خپل یو یعنی یو نمایندګي لري هغه ته صوبایي صدرانو ته لکه د تاجرانو د وکیلانو د صحافیانو چې کوم صوبایي مشران وي هغو ته ورغللو هغو ته مو دعوت ورکړو هغو هم دغه یو خبره کوله چې زموږ ارمان دی چې کاشکې مونږ ټول په یو ځای سره کینو او متحد شو او بیا مو سوچ وکړو چې دا یوازې د صوبې یوازې د مرکز خبره نه ده زما د وطن په هر ضلع کې په هر کلي کې یو مشر ناستای په هر ضلع کې د صحافیانو وکیلانو تاجرانو پروفیسرانو استادانو سټوډنټ یونین داسې د ادیبانو نور هر یونین خپل یو مشر ناستای په هر ضلع کې د هر سیاسي ګوند مشر ناستای په هر ضلع کې سماجي تنظیمونه دي د هغه مشران ناستي راځئ یو یو ضلع ته لاړ شو او د هغې ضلع و مشرانو ته دغې نمایندا خلکو ته دعوت ورکړو بیا مونږ روان شو ډی آی خان نه داسې راتلو راتلو نن دیر ته رارسېدلی یو تقریبا چې څومره ضلعو ته لاړو هغو ټولو ضلعو مشرانو او عمایدینو د دغې تایید وکړو چې یقینا مونږ به د وطن د اتحاد دپاره شرکت ضرور کوو لہذا نن دیر ته رارسېدلی یو د دیر د نماینده خلکو مخ ته زه د یولسم اکتوبر سټرکچر او خاکه کېدم بیا به په آخر کې دوی خپلې خبرې په باندې وکړي دا نن یو جرګه ماحول دی دوی مونږ به ورته ناست وو دوی به خبرې راته کوي نو هغه درته وایم یولسم اکتوبر ته څنګه ترتیب دی اول خبره دا ده چې څومره هم دا دیر زره کم و بیش عمایدین دي دا کام شپږ کروڑه شپږ نیم کروڑه آبادي په کرښه دیخوا لري دا مختلف تقسیم دی نو دیر زره ټوټل عمایدین مشران سیاسي خلق پوهان د یونینو صدران دا موجود دي دا ټولو ته مونږ دعوت یعنی ضلع په ضلع ګرځو ورکوو دعوتونه چې تاسو راشئ چې کله په یولسم اکتوبر چې کوم ګراوند مونږ ټاکلی دی په هغه کې دوی کینی دا ته عام خلک نشي راتللی ځکه چې مونږ دعوتنامې نه پس بیا په آخرو ورځو کې سکرین کارډ رالیږو چې د هرې ضلع هرې پیشار ګوند به خپل خپل دروازه وي هغه بل چاته نه خلاصیږي هغه کارډ صرف هغې ته خلاصیږي چې څوک دعوت تی نو دا دیر زره کم و بیش خلک چې دا کینی اول به په سکرین باندې دوی ته د کام غمیده ور وښیو د کام غمیده څه شی ده مونږ دلته نارې وهو چې اتیا زره پښتانه شهیدان شوي دي مونږ نارې وهو چې دومره خلک ورکتای دومره خلک دومره مو وسایل ولوټل شول دومره مو هغه مسله ده دومره مو دغه مسله ده په کول کې د پښتنو څه مسله ده چا سره لیست شته نن که د دنیا یو عدالت که د دنیا یو ادارې یا د اقوام متحده پرې چا درته وویل چې واقعي ډېر مظلوم یې لیست راوړه د خپلو شهیدانو چې انصاف درکم د چا سره لیست شته نشته دی ځکه مونږ تحریک په سلګونو ټیمونه جوړ کړل بل ها ټیمونه مو جوړ کړل هر ضلع ته نه هر تحصیل ته مو بیل بیل پنځه پنځه درې درې ټیمونه جوړ کړل کلی مو ورته وویشل چې هر یو کلی ته لاړ شئ او په هغې کلي کې تپوس وکړئ څومره شهیدان شوي دي څومره زخمیان شوي دي څومره معذور شوي یئ تاسو څومره مو خلق ورک شوی دی څومره مو وسایل لوټل کیږي څومره مو په ځمکیو په غرونو یا په وسایلو قبضې کیږي څومره مو د شناختي کارډ مسلې دي څومره د تشدد واقعات درسره شوي دي او داسې نورې ستونزې تر بتاخورې پورې دغه به ټولو معلومات د پروفارمې په صورت کې راوړي او انتهایي کره معلومات عام معلومات نه داسې معلومات چې د سکرین دواړو اړخونو ته یې صندوقونه صندوقونه فایلونه پراته وي او هغه فایلونو یعنی مونږ دنیا چیلنج کو چې که په دې کې یو پرسنټ غلطي راغله مونږ یې ذمه وار یو محترمو
سیاست سیاسی تنظیم دے تا نہ دے جوڑ چ صرف زندہ باد مردہ باد وی بلکہ تنظیمنا باید ہغه معلومات ہغه کار وکی چ د کام دلیل پہ مضبوط وی د کام بنیاد پہ مضبوط وی ټول مرمو د پیرنگی پہ کتابونو کې او د نور دنیا پہ کتابونو کې د خپل وطن حالات قتل نور خپل بنیادونه خپل جوړو نور خپل معلومات خپل راټولو نور خپل کام تدا ټول شاید خپل سره سیټ کو پہ سکرین باندھے د ټول وطن حالات خودل ولی ضروری دی ولی مونږ پختون کام د یو بل نه یو خبر د یو بل د دردونو نه یو خبر په لکی مروت کې یو کلی وو دماکا وشوه دوی ولی بال ته مازیګر را جمع شوی وو ټول شهیدان شول یو نیم سل کسان شهیدان شول په یوه ورځ د هغې کلی سړی نه شول پاتې نو ښځې او ماشومان و لاسونه را واخیستل خخ یې کړل د کلی اول نام شاه حسن خیل وو تاسو ته پته شته په دې واقعې نه پسې دوی نام څه وو د کونډو کلی خو د دیر 100% خلک ځنې خبر دي د دیر د غمونو نه د نورې پښتونخوا 100% خلک خبر دي خلک څه خبر دي چې د روجانو په سعودي او په عربو کې خوارې مزدورې کولې کمبلې یې را وړې وې هغه خلکو ځنې وړې دي د دیر نه څوک خبر دی مونږ تیرېدلو مونږ خو ویل چې دا خو د دیارو وطن دی نو دا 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 د دروازې به یې څومره ښکلې وي دلته خو د پترو او د ټیمونو دروازې وي ما ورته چې دا ولې ویل مونږ ته خپل لرګي نه راکوي دوی ویل چې مونږ ته خپل لرګي نه راکوي په دې لرګو باندې د دغې ملک غټان تر سویمنگ پولونو پر ایزان تا لگوی پا کدا لرگی خو مونگ تا اینا را پریگ دی دا دا دیر پا غرونو خو قبضه وش ولی اوز دا دیر پا سیندونو پا شگو تا هم خلق سترگ خڑک گڑی دی دا دیر پا دیر که دا سی وینه توی شوی دی چه پا یوا ورد بانده او یا کسان شهیدان شوی دی سمرا پختنو تا دی دیگه پتا دا څومره پښتنو ته دې پته ده چې د دیر اوس هم په سلګونه مند یې بچیان یې ورک دي په انتظار ورته ناستې دي چې څوک به وي څوک به هغه مسلمان وي چې په مسلمانانو زړه وخوږوي څوک به هغه پښتون وي چې په پښتنو یې زړه دردېدلی وي او زما په بچه کې ماته انصاف راکړي دغه نه پښتون خبر دی نه د پښتون د مسایلو نه د دیر ځوان خبر دی نه د دیر د مسایلو نه نور پښتانه خبر دي محترمو زده مثال هر ځای ورکوم ما د خیبر پښتونخوا او جنوبی پښتونخوا جنوبی پښتونخوا معنی بلوچستان کې چې کوم څورلس ضلع پښتون شجاع آباد دی ما د دغو ډیر باثر خلق ډیر نماینده خلق چې سرونه او ګیری په دې وطن کې د دې وطن په جرګو کې د دې وطن په کیسو کې سپین کړی وو هغه مې کینولی وو او یو ځل مې د خیبر پښتونخوا د مشرانو نه تپوس وکړ چې ته دوکۍ او څنځاوۍ پیژنې هغه ویل نه یې پیژنم ما ویل د پښتنو سیمې دي په جنوبي پښتونخوا کې او وسایل په غرونو کې نه دي په کور کې یا د کور مخ کې په پټي کې کویای وایي د هغې نه یې راوباسي او هره ورځ یې په خپلو وسایلو پورې خلک وژني هر ورځ اورونه ورکوي دوی وسایلو ته آیا تا هو زما د پښتونخوا خلک خبر وو نه وو خبر بیا مې د هغې ځای د کویټا د جنوبي پښتونخوا هغو باثرو خلکو ته وویل چې ته ګوسړی او نواپاس پیژنې هغه وویل نه ما ویل په باجوړو په مومند کې دوه ګیټونه دي که چیرې په هغه روزګار او کاروبار خلاص شي نو زما د باجوړ زما د مومن بچیان به د لاهور او د پینډې د پارکونو مخکې د چا څپلې نه پلش کوي هلته به په کلي په لکونو معاش ټولوي دا زه مثال خالی در کوم چې پښتانه د یو بل په درد نه دي خبر زه یو کیسه درته کوم په دنیا کې فلسطین یو مظلوم ترین قام دی هیڅ دونه مشرک دی دی انتهایش مظلوم ولستای په د فلسطین خلکو یو میرا کړای دی یو بادری یې کړی دا هغه دا چې د وطن یې یو بچای هم د نیسی د دنیا هر پنځه سای خبر ورسېږي نکته د فلسطین سره په ټول دنیا کې هم د دې سړی د خپل د دنیا ته خدای دی د خپل بچو وینې د خپل ځوانانو په کې وینې هڅه اوبس نه پرې کوي دا یو غم درد دی
هر پریکړه وکړه مونږ کام به ځکه ورسره لیدلو چې په دا کې د هرې پارټۍ یو تن موجود دی زما په خوښه نه د هرې پارټۍ د ټولو ذمهوارو په خوښه تن موجود دی د هرې ضلې تن موجود دی زما په خوښه نه د هرې ضلې د مشرانو په خوښه باندې هغه تن موجود دی د هرې پنسې د مشر موجود دی د هرې پنسې د مشرانو په خوښه موجود دی دوی یو نمائنده ورکوي پښتون ګام یو داسې مرکزیت جوړوي چې دا د ټولو پارټو د ټولو پیسو او د ټولو ضلعو په خوښه جوړوي د هر چا نمائنده په کې موجود وي دا اتیا کسان زموږ قانوني عدالت پکي او د دوی جرګه به زموږ یو اسمبلی وي چې دا قانوني عدالت کېناستو دی د سره کېږي هر پریکړه چې وکړي دوی به سټیج ته راشي اول حل په دوی واخلي په قرآن به قسم وکړي چې نه ټینګو نه کار کېږو شامل بھی بیا د چیلنج ورکوم په دنیا کې چې څوک راځي دای په تر هغه غړي وانه وکړي دای په بدن نه وانا کډر کمزوري پښتون ته هم د دنیا لوی جوړور مخ ته هم ور وکتل او چې یو ځل کوم نه کوي یو ځل محترمو یوازې پرواز نه مشترک پرواز بیل بیل ګوندونو پر ځای یو مرکزیت جوړول ټیک ته غوندونه دا چې خپل دی هغه مشر وي او البته مرکزیت چې ګورو سړی کې سره د دې لپاره کار وشي بیا به ټول په عزت وي د جنګونو نه بد وي نه انصاف به نه وتر وي بد بشي به خلک نه کوي دې لپاره موږ د خیبر خاوره کې مرکېږي د خیبر تاریخي خاورې خلکو دا سرفن وهلی دی چې په زرګونو جرمن مکه دا زموږ به دی جرګه ته دې راحت ته خالي کوو او د دې لپاره به درې درنه باندې وزرې دې خالي کوي ځکه چې مشران دي هغه دګیرې خلک ته چې با عزت طریقه سره دوی ته کامرې او ځایونه برابرې وي کلمپونه مظهر ضلع خپل یعنی دا درته وایم ایجنډا به څوک ټاکي ایجنډا به هر ضلع د ضلع مشران په شریکه د هرې صوبې مشران په شریکه د هر ګوند مشران په شریکه خپل خپل وټاکي هغه به سړی واچي ایجنډا فارس په لاس کې دا د یو جنډې لاندې نه ده دا د یو ایجنډې لاندې نه ده دا د قام د ملت ته دا د یو تحریک لاړه نه ده دا د یو تنظیم لاړه نه ده دا د ټول ملت لاړه ده ځکه زه دلته تاسو ته یوازې د شرکت نه د دې لپاره ما یې ځینې ته د شراکت ته اور درکوم چې تاسو یوازې شرکت شرکت به خامخا د دې خلک خپل کین قرباني د ټولو په فنون ملک نشي پرې وړلی هغه خورا دي شراکت وکړي یو نه یو برخه تاسو هم قربت شئ د
कामयाब तो नो द दुनिया टोल मजलूम और टोल माहूम का अमनता यो नव्य तरीका इजाद था द पॉलिटिकल साइंस फॉर बात सुबह नव नव कामयाबी खबर دیر فکر لار علی کولی چی پدی پر دین خبر کوي تجویزونه او حالات خو حالت په جرګه کې سره بیان او د زوم را وچی چې موږ د جرګه په حوالہ سره من ټول په ټول کام په انتظار وی چې په دیر کې د جرګه په حالت ما وندلا د دیر امای دین د دیر من خلال سره ای نو په دې پر دوی خبره ورتي دا نو خبره دا ده چې دلته د دیر دیر د دیر دیر مسان هغه दावतुन और ام فن دا ویلی لا سمایو ستین کا وای په دې کې بل د دې یو ستا پروان بین نور هم د بیا وای ما دا ټول کام لا لا یو یو کتابا یو جرګادا یو عدالت دی دا مفهوم دی یو تنظیم په بل انده دا توسم د دې رو خلق خدا سن دی چې هغه په پنځم دی خدا کامی خبر لا هغه تر هغه دی په اخر کې یو خبره دا کوم چې په دې خاور باندې هغه خلک लाहौरी खत्म कर قربانی کا پد وطن بن دایوان کری قربان کری دا
बिल्कुल